څوکۍ د بې غریبۍ نه راووتو او جنګ ډېر و او خپل ځان هم راویسته سر تش کال سر هم راویسته کالي ورته هم پرېښوده د غاړې جامې هم رانه پاتې شوې ورته رانه پاتې شوې همداسې شاتور راووتو بیا دلته یو بل راته بستره مستره راکړه پاکې هم په وخت تېر بیا هم لږه ګزاره راکوله هم همدې ښه خو کې کافرې دغه مسیح مې خواران کړنجېږي و دکاندار کزاره شم قرض باندې څشی راوړم نور قرضه پور دکاندارانو قرضاره شم بټۍ کښې هم راباندې پرتې دي بټۍ نه م هم راغسې وسه م وی ولې به م راغسې خو وسه به نه وه چې دومره راغکم چې نیمه قرض کښې رانه لاړ شو نیم خېټې ته دغه کړم دار خبر مینا دار موتازه د ژمي بوټان نه د خسته بنینو مینا دار خسته بوټان مینا دار خسته جامو مینا دار خواران نه تا را کړو ما را کړی دغه ما غوښتي